ملي شاعره ملنګ جانه جنرال رازق قاتل ځوانه په ننګ شهیده قهرمانه او کامیاب بنشي پاکستانه زه د رازق په څیر بلا زلمي لرمه څومره په ننګرهار کې د ولسي او حماسي شاعر ملنګ جان د زوکړې 115مه کلیزه ولمانځل شوه. په یاد لمانځغونډه کې د اطلاعات او کلتور وزارت مسؤلینو، د 14 ولایتونو د اطلاعات او کلتور ریاست رئیسانو او ځایي چارواکو ترڅنګ ګڼ شمېر لیکوالانو، اکاډمیکو اشخاصو او د ملنګ جان د شاعرۍ مینوالو ګډون درلود. په همدې اړه جوړې شوې غونډې ته د وینا پر مهال د اطلاعات او کلتور وزارت فرهنګي مرستیال رسول باوري وویل د اطلاعات او کلتور وزارت مسؤلینو هوډ کړی چې ملنګ جان او د هغه شاعري په ملي او نړیواله کچه په غیر ملموسو فرهنګي تاریخي میراثونو کې شامل او ثبت کړي. اطلاعات فرهنګ وزارت اړوندې ادارې د خپلو دندو له مخې هڅه کوي چې ملنګ جان او د هغه شاعري د غیر ملموسو فرهنګي میراثونو په توګه هم د لومړي ځل لپاره د افغانستان په ډیټابیس کې شامل کړي او بیا هڅه وکړي او بیا مو موخه دا د هدف دا دی چې هڅه وکړو چې دا په نړیوال غیر ملموسو فرهنګي میراثونو کې شامل کړو. په همدې حال کې لیکوالان وایي ملنګ جان یو ساده، روانه، سلیسه او ولسي شاعري کوله چې د وطن سره مینه، د وطن پرمختګ او د ولس درد یې په شعرونو کې د یو پیغام په شکل ټولنې ته وړاندې کړی و. د ملنګ جان شاعري ساده، سلیسه، روانه او د ولس په ژبه شاعري ده. ملنګ جان د حمید بابا یا د کاظم خان شایده په څیر په سختو او درنو الفاظو خپل شعر ټولنې ته نه دی وړاندې کړی. هماغه د ټولنې خام موادو، د ټولنې تاثراتو چې ملنګ جان راواغستل او بیرته یې په خپلو ساده او هنري الفاظو ټولنې ته وړاندې کړل. د ملنګ جان د شعر و شاعرۍ منځپانګه د وطن سره مینه، لوړ احساس، د وطن ترقي او د وطن سره هغه ځانګړې مینه چې د په شعرونو کې انځور شوې ده. سره له دې چې د اطلاعات او کلتور وزارت مسؤلینو د هغه د مزار ښه شان جوړېدو په پار د هڅو خبر ورکړ، خو بلخوا بیا د حماسي شاعر ملنګ جان د تره زوی ولایت خان د ملنګ جان د کورنۍ د خراب وضعیت څخه یاده وکړه او له حکومت څخه یې د هغوی د لاسنیوي غوښتنه وکړه. دا وطن د ملنګ جان دی، ملنګ جان اشعارو ته تاسې فکر وکړئ، ملنګ جان په دې وطن باندې وینو. باید چې اوس موږ او تاسې د دې وطن دښمنانو ته د پی ټکی ږدو، باید د ملنګ جان سره مینه وکړو، د ملنګ جان د اشعارو سره مینه وکړو، د تلویزیون له مخې نه وکړو، تاسو د مخې نه وکړو، د میډیا د مخې نه وکړو، قبر ته یې خیال وکړو. راشئ د ملنګ جان لور وګورئ، راشئ د ملنګ جان لور سره به هم زه کېنوم، اوس ما راوسته په دواړو سترګو وړانده. راشئ د هغې د بچیانو حال وګورئ، راځئ د هغې د فامیل حال وګورئ. خیر دی لږ خو د وطن سره مینه پیدا کړئ. دې وطن سره چې چا مینه پیدا کړه هغه د ملنګ جان سره مینه ده. ولسي او حماسي شاعر ملنګ جان په کال 1293 کال کې د ننګرهار د بیسود ولسوالۍ د چمیار کلي د عبدالشکور خان په کور کې زیږېدلی او په کال 1406 کې بیا د خپل 3.5 کلن زوی سره یو ځای د کابل جلال آباد پر لویه لاره په یوه ترافیکي پیښه کې خپل ژوند د لاسه ورکړ.